رب العالمین د انسان نسل د دوو کسو نه خور کړی دی چې یو ته سړی وي بل ته ښځه وي. لومبی الله سړی پیدا کړ چې هغه ته حضرت آدم علیه السلام وی او الله پیغمبری مور کړه او الله په دې ځمکه خلیفه م جوړ کړ. او بیا د دغه حضرت آدم علیه السلام د ګسې پختې د بره ایسې نه بره پختې الله راوستا او د هغې نه یو زنانه جوړه کړه پیدا کړه حضرت حوا ورته وایي. او بیا د دغې آدم علیه السلام او د دغې حوا په منځ کې نکاح وکړه او بیا دنیا ته دواړه راکوز کړل او بچی د دواړو نه پیدا کړ او د دنیا آبادی ته الله خوره کړه. الله فرمائی یا ایها الناس اتقوا ربکم د خپل رب نه ویریږی په زړه کې یره پیدا کې اتقوا ربکم د الله لوی شان او عظمت پړه کې کینوې د الله مخالفت م کوي د الله د سزا په ذهن کې تصور وکړي چې کله الله خلاف موږ الله به سزا نه کوي کله الله د حکم خلاف ورزی مکرنا اللہ با سزا رکی دا اللہ لوی عظمت مخ کے دے زانتا اغزات تے خلقکم من نفس واحدہ کہ دے یو نفس نے تاسو پیدا کرے ٹوڑی وخلق منها زوجہا و داغی نفس نے داغی بیبیم پیدا کرا چی حوا دا وبس منهما رجالا کثیرا و نساء او دا دوارو نخدے بشمیر سڑی و خز پیدا کرے اس دا دنیا بغیر د خزه او د سړینه نه چلیږي نه به او چلیږي او نه نسل زیاتیږي که یوازې سړی وي په دنیا کې او خزه پکې نه وي د دنیا د آبادی بنوه دا عرف او د عادت په بنیاد ویم نور خو الله قادر دی خدای خو بے پلار او بے مور انسان پیدا کولی شي لکه آدم علیه السلام چې پیدا کړ. الله خو قادر دی بغیر د پلار نم پیدا کولی شي لکه حضرت عیسی علیه السلام چې پیدا کړ. الله قدرت او د الله اگر عظمت و لویه و طاقت پا خپل ده و دا عرف او دا عادت پا بنیاد خبری کن نو که طول سڑی وی نو نسل با اللہ یو زر سڑی پیدا کردی وی دو زر پیدا کردی وی یو لکه پیدا کردی وی کروڑ پیدا کردی وی ارب پیدا کردی وی او مغا سڑی باو نسل برستو نو زیاد شوی او که اللہ طول خز پیدا کردی وی یو لکه پیدا کړی یو کروړ پیدا کړی یو ارب پیدا کړی وي هغه ښځې به وي چې هغه مړې شوې وي خبر به ختمه وه نسل برستو نو زیات شوی نه یوازې د سړو نه نسل زیاتیږي نه یوازې د ښځو نه نسل زیاتیږي نه یوازې په سړو د دنیا نظام چلیږي نه یوازې په ښځو د دنیا نظام چلیږي دواړه خدای پیدا کړل نو نسل الله جوړ کړ نو زیاتیږي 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 او تر قیامت پورې به څومره پیدا کیږي او څومره به مري دا د ښځې خاوند د دواړو تخلیق د انسان جون د انسان او زندگی د انسان په دواړو موقوفه ده. سړی به بار منډې وي ګټي به ښځه به کور کې دننه د هغې پخلی کوي او ماشومان به پیدا کیږي د ښځې نه پالی به دغه ښځه سړی به ولې د بار نه را پیدا کوي روړي به یو نظام فطري نظام د الله نظام په دې سیستم کې روان دی او الحمدلله ښه روان دی ښځې خوشحاله او سړی م خوشحاله. لیکن زما وروڼو یو څیز داسې دی چې دواړو کې خدای یو فرق پیدا کړ. اول نه خدای فرق پیدا کړ. هغه فرق دا دی چې د ماشومانو د پیدایش الله ښځې انتخاب وکړه چې ماشومان به د دوی نه پیدا کیږي. نمبر ایک. نمبر دو الله دواړو کې فرق پیدا کړ. سړی له طاقت زیات ورک او ښځې له طاقت کم ورک صنف نازک وته وایي دا الله وکړل داسې سړی له زیات او ښځې له طاقت کم. او نمبر تین دریم برا شو سڑی کے اللہ اغا خصوصیات نہ دے پیدا کری چھے کم پخدو کے اللہ پیدا کری سڑی کا سڑی تا گوری نو دا سڑی خواہش نہ ابرو کیے گی جذبات او خواہشات نہ روچتی گی او سڑی چھے خد تا گوری دا خد وجود اللہ دا سے پیدا کری دے کہ دا انسان نفس او دا انسان خواہشات ابرو چی او جذبات روچتی شی دا اللہ فرق پیدا کردوارو سړی له خدای په مخ و اخترا خیجی په بریتو و اخترا خیجی خزه چونکه الله پیدا کړی دی د پاره دا کې د انسان جذبات روچت کی او د انسان خواهش روچت کی اغه له خدای پاک مخ د سړی نه ډیر خپل پیدا کړی دی.
داغی په مخ خدای وخته نه خېږي, داغی په برېت خدای وخته نه پیدا پیدا کی, داغی وجود خدای نازک پیدا کړی دی. د سړی هغه سے نازک وجود نه لکم کې د خزه وجود دی. خزه له خدای حسن ورکړی دی, سړی له هغه حسن خدای نه دی ورکړی. اگر چې دواړه احسن التقویم, الله وی پټول مخلوق کې بهترین هیئت او بهترین وجود د انسان دی چې سړی او خزه دواړه دی. دا حیوان نہ خدے پہ فرق دوالو تک تلی دی, حیوان پہ سلور بولی گردی, خزد او کسڑے دی نیک بہ گردی. حیوان لا خدے پاک دے مخ دا غت مگورو دے انسان مخ تا مگورا, دوالو کے زمہ کے اسمان فرق, دا غیخ پوتا مگورو دے انسان پوتا مگورا, دا غی لا سنو تا مگورو دے انسان لا سنو تا مگورا, دا غی داڑو تا مگورو دے انسان داڑو تا مگورا, دا غی پنجو تا مگورو دے انسان پنجو تا مگورا, زمک اسمان فرق دے. انسان کا سڑے دے کا خدا دا, نو اللہ وی خلقنا الانسان فی احسن تقویم. خو پا دوالو کے بیا حسن معیار خدا لورکو او سڑی لورنکو. اللہ دام کولی شی بعد سڑیم خدا کوسا پیدا کرد, دام خدا خپل قدرت او طاقت شی چی گوری کزو اغوالم نو سڑی لام بے ویختو مخور کولی شم. او اللہ داس قدرت ام خی چې باز خذو لپ مخ باندې یا پا شونډو باندې ویختر او خیږي. الله دا خپل قدرت خی باز باز چې دا کوم نو خذو لپ پا مخ گیره را خیجول شم, دا ویختو یعنی گیره مراد ویختو او بریت مولا پیدا کول شم, دا طاقت زماشتا خدا باز باز خدا خدا خکول پیدا کل خشته پیدا کل سړی هغه سے خشته نه دی چې ته باز باز انسان سړی بخکولی وی. عموماً د خزې په نسبت ښکلی نه دي, چته بعضې ښځه به بدرنګی, یعنی عموماً د سړي په نسبت ښځې ښایسته دي, ښکلي دي, ساخت یې د سړي په نسبت مزیدار دی, اندامونه د سړو په نسبت مزیدار دی. دا الله فرق ولې ځکه د دې مقصد له الله ښځه پیدا کړه چې د انسان خواهشات ابرو شي, اوچت شي, جذبات روچت شي, او د دې وجې نه بیا د سړي او د ښځې خپله تقاضا پوره شي او نسل ته خدای پاک پیدا کړي. اللہ دا حکمت او پدے کے بچی پیدا شی, نسل پیدا شی او تر قیامت پورے. ولی ام دے نسل لبیا رستو خدے امتحان مقرر کا پا دنیا کے, او دے امتحان پر چا دا قیامت رز با پورا ورکی گی, او بیا دا آغی نپس با بیا یا جنتی ہو یا با دوزخ. اس زمارونو پدے ملک کے پدے دنیا کے بوالم یوائی زمون ملک نا پدے ٹول دنیا کے بازے خزے روتی دی, او اغوی دا دے خپل چے اللہ پا دی باندے کم احسان او کم کرم کرے دے دا غینا ناجیس پیدا غشتل غواری, او اغوی دا کوشش قول غواری چے سڑی او خزا دے یو سر یو بل سر برابر پا برابر چے سیم سیم بلکل برابر پا برابر, او دا نارے لگئی ولی ماو سڑی کے سب پرخ دے سڑی بار گرزی زد ان بارو گرزو ماو سڑی کے سب پرخ دے سڑے دے بورکا نہ پسری لوپٹا نہ پسری زدے والے بورکو لوپٹا پسر کو مو سڑی کے سب پر رکھ دے سڑے سلور خزے کئی ز سلور مڑو نہ والے نہ کو مو سڑی کے سب پر رکھ دے سڑے با ڈوڑے نہ پخئی زبا والا پخو سڑے با سپلے نہ سپا کئی زبور نہ سپا کو سڑے با دا کور سپائی نہ کئی زبا والا سپائی کم زبا والا ڈوڑے گرمو. دا یو سو خزی روتی دی او دا سی قسم ناری لگئی چی دا اغی دا وجه نا نور و خزو کم فحاشی و بربنطوب خورو الگواری دی. پس دا بار دنیا و دا بار ملکون و سازش روان دی, او بالخصوص پا مسلمانان و ملکونو که, او بیا زمان پا مخکولی ملک پاکستان که چی کم حیا موجود دا پا خزو که و پا جینکو که و پا لونو که, نو اغا حیا سلب کول غواړي ختمول غواړي, او بے حیائی او فحاشی په خزو کې خوراول غواړي, او دا یو ناره لګي. دې د پاره بیا غوی مارچونم کوي, دې د پاره غوی به اشتهارونه مور کوي, او دې د پاره زمون بیا چې کم سوشل میډیا دا اغم په ډیر لوی رفتار کې لګیا دا, او دا سیزونه دنیا ته خوراول غواړي, او د خزو دا ناری دا دنیا ته رسي. بیا ورپسې سوي بیا وی میرا جسم اور میری مرضی, زما وجود دے زما مرضی رستا پا کسی دی دا دوی مشو او زما او سڑی کی سپا رکھ دے سو سڑی کی خدای دا دنیا فاق پیدا کرے عزت شریعت در کرے دے عزت خیت در کرے دے عزت پخپل دے, لیکن ساخ کی شریعت تالا دیر بھی فرق دا سڑی پیدا کرے دے پا دا خبری بنا کے
د سړی ماهواری نه کیږي، استا ماهواری کیږي. د سړی ماشوم نه راوړي، ته به ماشوم راوړي. د سړی د ماشوم نه پس څلوېښت ورځې بیماری نی، او ستا د ماشوم نه پس څلوېښت ورځې بیماری راځي. تا هغې کې ځمکې اسمان فرق دی. سړی که بربنډ هم ګرځي، کمیس اوباسي، چیرې پرتوګ هم وي، نو د چا خواهش ورته نه راوچتېږي. او تا مخ کاره که ټوله دنیا درته نیغ نیغ ګوري، د خلکو خواهشات راوچتې ځان ته. تا اوس سړی کې د دنیا ځمکې اسمان فرق دی. دی وي نه نه نه، داسې نه ده مونږ د یو ټانګې دوه پلونه یو. ٹھیک تھا، منم دا دنیا نظام پدا دو پلونو روان دے. ما خو تاسو ته مخکې وی چې نه بغیر د سړونو دنیا چلیږي چې صرف سړی وي، نه بغیر د ښځو نه دنیا چلیږي چې صرف ښځې وي، چې دواړه یو ځای کې نو دنیا نظام به چلیږي. خو احکاماتو کې فرق دی، د دواړو د ذهن زندګۍ تیرولو کې فرق دی. کوټه بغیر د دیوال او د دی برجۍ نه نو درېږي. که برجۍ نی بیا کوټه نو درېږي، او که دیوال نی بیا کوټه نو درېږي. خو دواړو کې ځمکه اسمان فرق دی. برجۍ صرف چټ ټینګ کړی دی، او دیوال مال رڼا تیاره یخنی گرمی ټول کنټرول کوي. دواړو کې ځمکې آسمان فرق دا به نه وي. بغیر د کمیس او د پرتوګ نه د انسان وجود نه پټیږي، خو کمیس او پرتوګ کې بیا فرق دی. کمیس جدا کار ورکوي، پرتوګ بیا جدا کار کوي. که کمیس ته وسته یو سړی دا دی په دې لاره کې ګرځي، اس پد فرق پې نه پرېوځي. لکه یا به وجود سوځي، یا به لمبوله رواني، یا به کمیس لیدلی. خو که کمیس ته وي او پرتوګ دی وس، دنیا به وي پاگل دی لیونی. جامه خو دواړه ده، لباس خو دواړه دی، وجود خو دواړه پټی. خو کمیس او پرتوګ کې رسمکې آسمان فرق دی. دنیا خو په دواړو روانه ده، ټانګي پلونه خو دواړه دي، نظام خو په دواړو روان دی. نسل د دواړو نه پیدا کیږي، جون بې د دواړو نه تیریږي. که یوازې سړیم جون نه تیریږي، او که یوازې ښځې هم جون نه تیریږي، بالکل. لیکن دواړو کې داسې فرق دی لکه کمیس پرتوګ کې فرق. دواړو کې داسې فرق دی لکه کټوې او سمسۍ کې چې فرق دی. د کټوې سمسۍ دواړو نه بغیر کار نه کیږي، خو سټوې جدا شي، سمسۍ جدا شي. د غوښې او ډوډۍ دواړو نه بغیر کار نه کی. غوښه جدا شی دی، سمسۍ جدا شی دی، کټوې جدا شی دی، ډوډۍ جدا شی دی. لیکن ځمکه آسمان فرق دا باندې به خبرې به نه کوې. نن سبا بیا په شریعت اعتراض کوي، او په اسلام باندې اعتراض کوي. وی سړی څلور ښځې کوي، نو ښځه دې ولې څلور مړونه ونه کي؟ تکړه شکه وه. شریعت وی نه به کوې، شریعت وی نه به کوې. او چې دا کمې ښځې چغې وي، د دوی څلور نه، دوی سل مړونه دي. څلور نه، تاسو ته چا دا میړه خبره کړې ده؟ یا ووره، شریعت سړي له ځکه د څلورو ښځو اجازت ورکړې دی. واوره، چې د دې څلورو ښځو نه بچې پیدا شي، نو پلار یې معلوم دی او مور یې معلومه ده. داسې ده که نه ده؟ د یوې ښځې نه پیدا شو، مور هم معلومه ده چې دغه یې مور ده، او پلار یې معلوم دی چې دغه ګلدین کاکې پلار دی. د بلې ښځې نه پیدا شو، مور یې معلومه ده چې دغه مور یې ده، او پلار یې معلوم دی چې دغه زید یې پلار دی. د بلې ښځې نه پیدا شو، پلار یې معلوم دی چې دغه پلار دی او مور یې معلومه ده. څلورم یې نن پیدا شو، پلار یې معلوم دی او مور هم چې دغه چا نه راوړه، دغه مور ده، او چې د چا په نکاح کې دغه پلار دی. لیکن که یوه ښځه د څلورو خاوندانو سره نکاح وکړي په یو وخت او بچې ته پیدا شي، نو مور خو به معلومه چې دا ښځه او پلار یې څوک شو. ماته پلار وخی، یو وایي دا ما نه پیدا دی، بل وایي ما نه پیدا دی، بل بو ایمان پیدا دے، بل بو ایمان پیدا دے. یو بوئی کاغذونو کے ما پسی لکھا، بل بوئی نہ ما پسی بے لکھے، بل بوئی ما پسی بے لکھے. را علاجو کدا مارا دی خبر، نصب چانا شو، میراث بچانا اڑی، تربیت پہ سوپ کئی، فارم بے کی بچا پسی لکھے لکھے گی، شناختی کارڈ کی بچا پسی لکھے لکھے گی، میڈیکل کالج ہو، انجینئر یونیورسٹی، تجدید پلار بے سوپ کی. را کمال جو زخو مثال خیمه کې دی، یو سړی سالور خدی وی، نو پلار معلوم دی چې نه خطی کاټ کې دغه پلار و لیکه چې د چا نکاح کې دی، او مور یې دغه مور یې دغه مور لیکه مور سره ولیکه. لیکن چې یو خزه او سالور مړو نه، ماته پلار خو پلار به سوک. یوازې زبانی جمع خرج خو نه دی کنه، او د طلاق اختیار وي سړی سره دی. خزه تریم د طلاق اختیار ملو شي کنه، ورکه د طلاق اختیار سلیم. طلاق جرم دی، گناہ دی، من سلوتا موائیو طلاق منور کوئے. ابغض المباحات پا بعضی موقعوں کے جائز دی، خدا خدای دیر بدی شی. طلاقی سلی دا خدای دیر بدی شی، نبور کے طلاق لوی جرم دی، دیر لوی گناہ دا. دا غی طریقی دی کدا خد خاون میند کی جن نتیری گی، نو شریعت دا غی طریقی منتخولی دی. اطریقی سر گزاراو کا، گزاراو کا.
شریعت سوی دا اول وقتنا دا خبر ذهن کی واچوے چی زوی لنکا کے سلا و سرو کا بے سلا والا خضا مکاوا کا بے سلا دیو کا سبے نوخ وقت طلاق تبنو بز دی ورہ شریعت دون لحاظ ساتی خضا چی ورکے سلا و سرو کا دی پلر کے لکل دی ورکو ولی اصل نہ داغی نیخ وخا ڈیر خلق دا سے کئی مور و پلار دا جینے الک نیخ وخ دا الک جینے خوخا پزوری ولو کی رستے کوروانی بیا شریعت وینا دا سے بنکے ایوم امرأت نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاحوها باطلن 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 خضبان بغیر دا خپل پلار و مورنا اگر چی دی باطلن کی بیاد مو علماء سے خبری کئی خضبان بغیر دا مور و پلار دی اجازتنا بغیر نکاح نکی سڑی بہت سبالا سر باغو نو خیش نہ باغو نہ بوتا او خی دو کبے کی دس نکاح و پیو تڑی او سبب تے فیدی والے اوپرے بی بیا بسکے وہی بچی بلا خز منیش تو میاس کی بے بلا خز بیا بسکے الگ بام بغیر مور او پلار نزان لخز نہ کئی ولے سبب دا جینے ٹک نی غلط ہے بی دا مور پلار دے تجربہ رستا بچی اگا تجربہ نشتا دا مور پلار دے تجربہ رستا اگا تجربہ نشتا مور او پلار تلا روڑی منوے او دعا بے کولا خدای مالا بچی راکی تلا دنیا تا نوی را غلی او مور پلار چی دی واده که او اغا وقت که تمه او چی مالو بچه بمیلاویگی او چی بچیو شون دا اغا وقت نپدل که سو چی کل بلویگی چی خزا ولو کم اغریب پا تمه تا تا گیر سپین اکلا گودون چاری اکلا و تزان لوس پخ پلا خزا گوری مور پلار سر سلا نکه مور پلار بجینه سرم سلا کهی جون داغی تیریگی الک سرم هم سلا کهی جون داغی تیریگی الک با بغیر مور و پلار نم نکهی جینه با بغیر مور و پلار نم نکهی ولی که دا طول سلاگان یوزیشی نو جون با مزیدار شی بیا سوئی بیا دویم نمبر وئی شریعت وی الگ دی جنے او گوری او دی گوری جنے جنے قتل دا الگ نشتا پکی اغا خکارا دا اغا کتیش اغی ضرورتم نشتا جنے بورشی چا تکور که دا مرچکو پا بانا و دا ٹیپرو پا بانا او پا الگ بنظر لگی ہر دوسر مشکل خواب پلاریم کتیشی لیکن الگ دی جنے قتل گران دی نا چه کم جنے غواری او گورا لگون دی اسے نہ سبا دی نیخ وخا جون بد جنے تباہ و برباد چھے گورا شریعت دونا دا خزیل حاد ساتی دا غینا پس بیا سوئی مہر باور کیا خزیلہ ولی چھے پتا لگ زور راشی اسے نہ کی سبا بے طلاق ورکو مہر دے نزی کور باور کیا کوٹا باور کیا دونا شریعت دا خزیل حاد قسم پا خدای چھے شریعت سمرا دا خزیل خیال ساتے لے دے کنا پا یو مذہب کے دمرا دا خزیل خیال یو قانون او یو مذہب او یو قوم ام نلے ساتے لے پا جاہلیت کے دا خضبا لونا بے جمدے خواہ اللہ قرآن شریف کے اعلان کی چھے نا لا تقتلو اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم و ایاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا پام کوئی لونا بے جمدے نخواہ گناہ دا ظلم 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 خضل پا جاہلیت کی میراث کی سنوا اسم پڑے رو وطنونو کی دا خضل پا میراث کی سنشتا شریعت والا باقی دی سمو قرر کی مکمل دلتا سوئی وی نکنه مونگ سر شریعت ظلم کرده چه شریعت تا سوک ظلم وی او خدای و رسول تا سوک ظالم وی قسم پا خدای پا سالور مذہب کافر ده مسلمان ده تو خدای تا ظالم وی شریعت تا چه ظلم وی خدا ده خدای تا ظالم وی شریعت خدای روڑه ده ما سر ظلم کرده ولی سریل دوی سی ده و مال یا وی سد پا دیر دیم پوی کم سریل دوی سی دی دعا بالکل او بوج داغ پسر دستا پسر ندی اپا آغا دوی سوچ آغا تا ملو شی نو داغ پینزش پگ لون دی ٹولی بوا دائی بوج پیر آغا که پیر آغا داغ خوین دی سالور پیزا با ٹولی دی وا دائی کپلاری نی بوج پیر آغا که پیر آغا پتا سا بوج دی پا آغا دا ٹولو لونو دا ودولو بوج دی دا غریب پسر که پلاری نی دا خوین دا ودولو پیٹول بوج دی که ترور و تا پکور ناس رابم ساتی که خور و تا پا کور ناست را بم ساتی پتا سا بوج دی دا بچو بوجم پا غری پتا نشتا مہر بام در کئی دا پاکستا زیادی انام شو تو خاون لما مہر نور کئی اما مہر در کئی دا پلار نم دلر آلا بوج در باندی نه دا بچو شتا نر باندی دا خوین دوشتا نر باندی دا خاون شتا نر باندی دا مور شتا نر باندی دا پلار شتا دارو در بندیم پسلی دی جامع دیم پسڑی دی پیزار دیم پسڑی دی داکٹر دیم پسڑی دی عرص دی پسڑی دی مفتو که دا پلار ندر تا ایسار آلا نمبر ایک بل خاون دل مہر در کدا دی بیال نام شو زوی دی ملشو آغنم دل رازی روڑ دی ملشو آغنم دل رازی تر دی ملشو آغنم دل رازی نور سکیت خرچه دی نشتا او شی دل دیر را روان دی نور سغوالی دا سڑی اگر ڈبل تا پس خیلی چا غیلت دوی سی دی اگر تالا پکی مہر در کئی تو مہر نور کئی
اگر تہو کترور کنڈ پاتی رام ساتی خور کنڈ پاتی رام ساتی لور کنڈ پاتی رام ساتی تو سب ساتے پاگا استاد جامع و دا دارو درمل ٹولا خرچہ پراتا دا اب ڈبل بنا لی کدہ خدی سی صاحب کے دا سڑی پنے بڑی گی اخو غالا کی کالی نا چی تو غالا کی شل تو لے کالی مزنگے نام دل میڑا کئی نام دل خاون کئی مالا ولی ایسا کام اشوا تا کور کینا تا دا کور سردار بالخت ڈڑوا شریعت وے قسم پا خدے چی شریعت کم حق خود لور کردی دی ملت باور نکی جم دے بے نخخے مہر ولور کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مرض وفات کس فرمائی مرض وفات کے فرمائی چھے کل بیمار دے مرض وفات کے اعلانونا کئی خاص اعلانونا نو سوئی الا فتق اللہ فی النساء خبردار دا خدین او یرے گے دا خضو پا حق کے و خضو سر ظلم بنا کرو اللہ پیغمبر مبارک اللہ نکی خضو سر ظلم بنا کرو دا استاس اللہ اس کی قیدیانی دی کتے پلار کر اپرے دے غریب بلاڑا شو کتا پرے نخو دا غریب نشت لے کنا جوڑا شو تے ڈاکٹر لبوزے خواب خواب کتا وے چھے نی مزگار دردو نمو پی تیری گو پکور کی بپرتائی کرو رے را شو تا و تلا را کیا خراب شو کتا وے ندے پرے دم کور تا ٹولو مرد مرور مخ پا پی حرامی قیدیانی دستا پکور کی نو تاسو با ظلم نکوے خضو سرا خسو لکو کے ما تا شریعت داو ما تا شریعت داوی چه کور تا سودا روڑی زویل مورکا و لور لورکا ولی دا قابل رحم دا زوی پا نسبت اور اشتیا خبرم دا چه زویل دا گوتای دا کیلو ورکلا گونده خوری گونده اوی او کلور لده ورکلا اگه تا کیلام نخوری اگه وی لالا مرازی بای جان مرازی رور مرازی لول باغل ورکی رست پا خطل خوری تا مرحومه دا غریبا دا پکور کے دن نہ چپلو آدن نہ دا نو پلار تا ناستا دا دا رور تا ناستا دا او چی وادشی خاون تا ناستا دا ذکر شریعت وی او پزوی دا جنت زیر نہ دے راغلے او پلور راغلے دے رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دا چا یو لورشوا لاول دری بیا دو آخرہ کی یو میادی دا جا یو لورشوا دے پلار والا خط تربیتو کو او خا اخلاقی و توخون دا دے یو لور دا تربیت پا وجہ با اللہ دے پلار و مور لجنت ورکی او دزوی ندی راغلی که دزوی تربیتو کی جنت باور کی ٹھیک تا بیالا خبر رکھا تربیتو کنو خدا پاک بواس احسانو کی او دا جور باندی را جنت زیر راغلی دی او پا زوی دا جنت زیر ندی راغلی او رسول اللہ مبارک سوی بیا بلوارا بل سوی التوی وی الجنت تحت اقدام الامهات جنت دا مین دو دا قدمون لان دی دی الجنت تحت اقدام الابای ندی بیلی چی دا پلار دا قدم لان دی دی دا سون الوی زد شریعت پر که خزینی دا خدای بندی جی شریعت کم حق در کلی دی او شریعت کم عزت در کلی دی پاگی عزت کے اسے گا دنیا دیم گل دی خیرت دیم گل دنیا دیم خوشحالی خیرت دیم خوشحالی دنیا ہم عزت تے خیرت ہم خوشحالی اللہ ہم خوشحالا دا اللہ کائنات ہم خوشحالا دا اللہ فرشتے ہم خوشحالا نو دید پلستانی نخفیو بس ٹولی نا شکر دے زمانگ دا خیبر پختون خواہ خزی خواہ الحمدللہ پٹوستر گو با جنت تا دی دا پختانی خزی پا پٹوستر گو با انشاءاللہ جنت تا دی دا پاک خزی پا کور کے دن نا پاک خاون سر ار قسم سخت و حالاتو کے پل وقت تے رئی رور سر پا ار قسم سخت و حالاتو کی وقت تے رئی دا پلار مور سر پا ار قسم سخت و حالاتو کی وقت تے رئی کہ دا جنت تا ندی سوک با جنت تا دی پا دے خضو گوری ظلمو نا کو پا شریعت کے ظلم نا کیا خضی سر جاتے با نا کیا خضی سر نزمارونو شریعت حق ورک بل مذہب حق ندی ورک دے اسلام حق ورکو جم دے بے خخولی میراس کے بدی سنو او چی بیماری بے را لکنہ محوری نو خضا بے پزان لکوٹا کے منتقی لکلا او سر بے یوزے کے دنا خاون لری دن بے ڈوڑے ور غرزولا او چی ماشوم بے پیدا شو نو سلوی خلا دے پا خراب اسخا کوٹا کے وا التا بناستا وا ڈوڑے بے وطور وشتا جن بے وسر یوزے لاس بے موسر نٹچ کم او چه خاون به مرشو یو کال دتو سونا یو کال
اوس خو څلور میاشتې دی لس ورځې اوس خو آسانې درتې ا بیا ورسره لاس نه یو ځای کو جامې به نه بدلولې کال کې به لمبلم نه خابین به تې خطه ډوډۍ به لرې دی نه غورځوله اوس پیسې هم نشته لاسم میلاولې چې جامې بدلولې چې صرف خوشبو مشبو به نه پورې کې ځان منه ډولې کې بس دا خبره شوه دومره ستخ ښځې حق خرابو پیغمبر مبارک چې راغی وی نه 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 جنت د مور د قدم لاندې دی د مور حق درې چنده د پلار نه زیات رسول الله مبارک فرمایي صحابی تا پوس کی من ابر رو چا سر خیگڑا حکم وی امکا وی بیا چا سر حکم وی امکا مور سرا بیا چا سر حکم امکا مور سرا بیا چا سر حکم سم اباکا دری چند دا مور حق دا پلار پر نسبت با بچی زیاد نور سونا حق وار نور سق واری دا حق واری چی بربند نگردی تا چی دا قصاب نا یو کلو غوخ والی نو پتے ساتے او کنا پا گوتے کے او کنا پا کور میدان کے کولاو ساتے تان تا پوس کن پٹا ولی که بار میں پلیٹ کی کیخو دا پیشوگان براشی سپی براشی ہو بیت تخت ہے نو یو کے لوگ وخا خو پا گوتے کے پا شاپر کے پا پرت کے پٹا ساتے او دو مانا وخا کولاو ساتا ما اقل دید اقل دید یو کے لوگ وخا خو پٹے پیشوگانو نا دا سپونا دا ماشونا دا میگونا یو کے لوگ وخا او دو مانا وخا ماشاءاللہ دا کولاوکا دا کولاوکا ماشاءاللہ دا عقل دی دا خو عقل ندی یورپ خود خزینا مردار غوخه جوړه کړی دی یورپ مونږ الحمدلله خزه دا سر گل دی دا مونږ د پښتنو خزه دا سر تاجونه دی دا سر تاجونه دی الحمدلله تا خو هغه یورپ خو دی څه شی جوړ کړی دی مردار غوخه په مردار غوخه ټپوسان راځي او تختی کنه یو دینه ټپوس راځي ام لکی بل دینه ټپوس راځي ام لکی بل دینه ټپوس راځي ام لکی د یورپ د خزو هم دغه مثال دی بوای فرند او ټپوسان راځي ور څوک تخپل فائدہ خلی الحمدلله مون خزه په کور کې ناشتي لري سار وخت چې پازي قران شریف راوالی تلاوت شروع کی جنت ته بدی د پښتنو خزه د پښتنو لونه جنت ټیک ته پنجاب او سند بد نه ویم ایکم پاکه خدشته شکر الحمدلله هما ته د خپل ماحول معلوم دي ځکه د پښتنو خزه یادوم د پښتنو لونه د پښتنو خويندې د پښتنو میندې د پښتنو تروریانې د بوډاګانې او د جنکې په پټو سترګو به جنت ته دي ان شاء الله ولدي یورپ تا خدا کولاو کړی دا اے کما کېله چې په پوستکی کې باندې رښتیا وایي محفوظ یې کني کم سیو چې پوستکی کې باندې محفوظ یې کني کم مالتا چې په پوستکی کې باندې محفوظ یې کني او چې د کیلې نه پوستکی دی لرکه مچان ماشیو بنګی کې ساشي مالټې نه پوستکی لري که په پینځه منټه پس خاله سیو نه پوستکی لري که درې منټه پس ورته وګوره تک تور به ستا به نو مونږ وایو چې ښځه د حیا په پوستکی کې باندې نو دا محفوظه ده او چې کومه ښځه د حیا دا پوستکی او دا لباس دی لرې کې دا محفوظه نه ده دا ګن شو بیا عزتمند خدا ښځه ده جن خو دې ښځو تیر کا الحمدلله ښکلی تیر کا تاسو ته زه ازبکستان ته لاړم یاره چې هلته مې د ښځو کوم حال ولید نو ډېر حیران شو هلته سار وختي به سړی هم د کوره وځي او ښځه هم د کوره وځي دواړه به کار کوي سړی به هم کار کوي ښځه به هم کوي سړی اوځي ماسخوتن را پیدا شي ښځه م وځي ښځه یو خوا ځي او قسم په خدای په دې لارو کې جارو ښځو سړی او سړکونه صفا کوي جارو سر غټه جارو لګیا دی پانی را غونډي په یو منډه لګیي کار کوي په هوټلو کې لګي خلکو ته ډوډۍ ږدي ایر نئی خانو کې ښځې لګیا دي او خلکو له ویښته سمی جامتونه ولکوي او سرونه ولخرۍ پر دغه کې لګیا دي لختو کې لګیا دي هغه صفا کوي هلته خو د صفا ډېر دي او په دغه کې چې لاړ شي فروټو منډی کې بوډایګانې ښځې بوي ځوانانې ښځې بوي فروټ به خرڅې ټول باغې ته ناستې ښځو پیداوار خو د سړو په نسبت زیات دی کنه د ښځو پیداوار د سړو په نسبت په ټوله دنیا کې زیات دی رسول الله مبارک فرمایي اخره زمانه به داسې راشي چې د یو سړي به په سر به پنځوس ښځې بوي دونه به ښځې زیاتې شي ما ته پوسو کې یو بوډای ښځه و هوټل کې هغې به روټۍ راوړله مونږ لا غریب به څه کول وختي به پېشمني راله چې را به له نو زر زر به صفۍ به وکړله د هغې نه پس به چپ ناشته پخه کړه هګې مګې او دا سیزونه یې پخه کړل بیا به په میزونو پلیټونه کېښودل بیا به مونږ به چای څښله سامان به یې راوړلو کې به یې ښودل هغې چې به کله د خلکو ټولې چای مې وڅښل دا یو ښځه یو بوډۍ ښځه وه نو بیا به یې څه چل وکړو لوښې به یې غونډ کړله بیا یې وینځل
دا به تقریبا د لس یو لس بجو پورې د هغې ډاډي روټۍ وه. هغې نه پس به بیا بلخ نورې ښځې به رالې د غرمې روټۍ به دې به غریب به څه کول، دې به جارو راواخیسته، جاړن به یې راواخیسته، نو دا به د لارې به څه پاکول تر مازدیګر ماښام ماسخوتنه پورې به د دې غریبې دا ډیوټۍ به. ما ورته دا تاسو څه کوئ؟ بس وی دا خو مونږ سړی به هم ګټي او ښځه او په ستې پیسې دي په شرابو، ټولې پیسې په شرابو لاړې، قرضداري ګرځي، پیسې ورسره نه ټینګېږي. څومره تنخالی خزه په شرابو لګی او سپی ساتي او پیشوګان ساتي، بلا پیسې په پسو په پیشوګانو لګی، دو گھنٹے درې گھنٹے سپو سره او پیشوګانو سره پلارو منډي وردش ولا وی کوم، دو درې گھنٹے سپی سپو سره منډي وای او د سپو علاج او قیمتي سپی ساتي پکور کې، چې کور نو د سپی پکور کې ناشتي. د مارونو ټوله پیسې په سپو په پیشوګانو په شرابو ته لاړه او په دم بملو ته لاړه، ټوله ورځ ډیوټي ټوله ډیوټي. ماشاءالله زمون خزو خو الحمدلله بالغت رڑا والد خمد اداره او سار وقتی بد دته وی اسړیا دو کلو ټی پر راوړه، درې کلو دا غوخه راوړه او دو کلو ور سره وچ پیاز راوړه او دو کلو شنه پیاز راوړه او دونه مرچ کی راوړه او دومره ور سره دنیا پکې ګورې دی ير نشي، پودینه دې پکې ير نشي، او اے خې کیڑے می زړی دی ما یو جوړه کیڑے م پکې راوړه چې غریب د کور باندې اے تو درې کې کنه یرا یو شی می ير شو کنه سپکه خدای یې نره غوخه میو کلو وروړه بیګا می خېټه خرابه وا چې بیا وز اے د ناشتي غا گیم خلاصې شي وی دی چې بیا غریب وز تراو ګرځا کنه صبر وکا پیروي پاتې دی اب امر وړې کنه، نو چې غریب لار شي اسړی ور و پسې وډه بیا را سب بیا سپاتې نو سکه به پکې پېښ تاسو بیا امر وړا کنه، نو غریب کې د کور بار وز نو د دروازې مخ ته هارت اٹیک اورا پری دی تا بر چاپلار ٹنگ شی منگلو یہ حق نہ کئی یا سیبا سار اوزی زمون غریبانان گوٹ کئی او چاری کئی پٹی تزی نو پا دو بجے را برخ شی پا زو بجے پا دو او خوالے تے بیگی غریب ٹولا روز چاری والی سسکورے والی او گوڑے کڑی آسان کار دے گوٹ کول پدانور کئی ابل غریب دی آلے للال شی گلکار سر مزدوری کئی او گلکار اوزی دیوال تو خیجی سور نور پی دا پاسا لگی اور ٹول دی علیو کی غریب ما جگر سلور بجے راشی ٹول وجودی خوگی گی من خوب لگ قدمون چوالو پیم خوگی گی غریب سار نماز دیگر پور احسان کر دے ابل پٹی تا تلے دے پٹی کی کار کئی ابل دکان لتلے دے ماس خوتن راشی ستل استومان راشی ابل تجارت لتلے دے سوک چرگان خرسی خواران سوک لگوپیان خرسی او سوک پلارو کی چولے خرسی او چغی و باسی گرم چولے سوک چرگان خرسی پا مانگیا کی سوک یو سوک سار نما خام پوری پیسا پیدا کو لسان کر دے ما دیگر ما خام ستڑی ستو مان راشی او خزوی دا ما حق نشتا وی ما لشریعت حق ندے راکتا وی جامع دے پا خاوندا شکر الحمدللہ لپٹا دے پا خاوندا پلونے دے پا خاوندے کیڑے دے پا خاوندی چی نا جوڑا چی ڈاکٹر دے پا خاون دارو پا خاون که پلار کرا زی پلار کرا نو موٹر تیار در تا ولار دے او که موٹر نی نو ببو خوادو چا تتلی نر چنگچی تا دا ببو ویم چنگچی تا ولار دا ادی پا من رز غلی تیس مشکل نشتا دے او که چرت غم خواده لزی نو چا تا پا دوربین که بے در اشتدارانو کی وادی پا دوربین که لری خواه ایو سړی ته چاته وی دا می خپل دی وی ساک زک سنگه دی خپل دی وی رده توت تا دمون توره خطل دی گال دراغی دوی توت تا دمون توره خطل دی زکم خپل دی نو چه تا لر پرشتدارانو که چه خادی وی نو شپک جوڑه بخام خا جوڑه بشیر جان شکرو باسا جده دی غم اخلاص دی خدای ظالمه دا مونگ نتا پوسو که غم نخلاص دی شکرو باسا والله کدی راس رو دلتا ناستا کلی وی اس بال تک کر دے دے منڈے تڑے بدے والے بیا ورے چورے کا مولوی صاحب دما کار دے غپور مارکیٹ تزم جامع ولا اڑو نظر خدای سے نہ لگے دا بشر مولو جی دکے در کرو نے تے لبیل غرزوری زمارونو خبر میں دے پورے کولا جدا غریب گردی ارس پسڑی باندھی دے سڑے سٹو مان راشی ہر سال الحمدللہ دا خدای ور کئی دے سڑی پلاسے ور کئی عزت مند خدای چیا شکر ادا کی چه صالح خدای دا خدای شکریہ دا کی دا خدای شکریہ دا کی او بدعمل خدا دا چلو نہ کی آقا دا خاون پستڑے نہ دے قرآن شریف کے اللہ فرمائی کی دا کورنا بار نراشے و کور تراشے دا خدای مقصد ترے تسکنو الیہا چه تسکون حاصل کی ادل پلا سخ پیو لگ زورو کی چاپی دا لگ کی خاون مستڑے راگے ورے کے لگ زورو لگ
پلاس خودل لک زورو کی چه دل زر پخه کی بالخت ته کی دی او چی اوده شی اوده ای ما شومان شور مکه پلارم ستړی دی یو پټه خوب کی دا خزه جنت ته جنت خزه دې ستړی میو پیاله چی اورګه پمنده دل پیدا کو چینی نی دا گاونډی دا کورن پا بدل غواړي خور وړي والا ک پېنی برقه پر سر کی دا گاونډی دا کورن وړي او چه والا پخه کی ک چه اخلاصای گاونډی دا کورن پا او غواړي پیاله چی را کوم ب بیا رسو در کو او خاون خپه کوي نه خوشاله ساتي د دې خزنه خدای خوشاله دي د دې خزنه الله راضي دي دا جنتی خزره او چې خاون ستړي ستومان راشي رمبي کی دي ولور کی دي او خولې ته بیږي او دا کینه وای چې اس خزه ډېر ستړي یو دولا سره باندې کیدا زمړه دلا سکه دلا سا مونږ ځان له ستړي یو پیاله چې په خکا بار بډک شوی وي اوس وسره سکه ها یا وسره سکه دا دوزخ دے کہ نہ دے اسا دا خزہ دوزخ دے دا نا شکر خزہ دا دا شکر گزار نہ دا دا نا شکر دا کہ ٹماٹر دے والے یوڑ لو مرچ کے دا اٹھا کہ اوخر دا شکر گزار دا او چے غوخ دے والے یوڑ دا سر تو گوری مل تو رغ وخ دے روڑ اس خلا کا خوب دے روڑ و ٹول مر بس کو خلیم خاش وے تے نہ رغ وخ خوب دے روڑ و دا نا شکر دا کہ دا بندہ شکر دے دا نہ کہ دا خدا شکرم نشے دا دا خاون شکر بدا کہ للرجال علیہن درجات دا سڑو پا خود درجی دی دا بکی حدیث ہوئی یوی نا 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 منگ سو کنو تول سڑی خود تباو برباس چو سار نماز خود تا نا پوری خوالو جب جبراش استر استومان دی ڈاکٹر نپوال دا ہر سیز دا خد دا خد چه چه تلر رشتہ دارو کی وادی رشتہ وی سو جوڑی پینزش پک دا می دا اومی جوڑا دا اومی کے باچو یو جوڑا چه یو زلوا چه نو بیا خواغا نا چه کنا دا می د نکری دو رش پیدا دا دا ملمنو دا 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 سوات ویلا که دا ولی می دا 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 اومی دا ولی می شو دا دا خپیرت شو دا دا خپی تنگ شو دا منگ پا کسی شو دا سری وادی یا یو جوڑی یا دو جوڑی شکر دی منگ پا دی خوشحالی یو خاون والا پا شوق روڑی دا جامی جوڑی اور تا خوشحالی الحمد خودی دا پاس بدانه ویچی دا ما حق نشتا وانا بی جگر سیب دی خودی پاکو بخ اغه به ټول حقونه ولا مونږ ورکړي خو یا وی پاتې او یا غیا حق ادا دي دا بالا باندې په دې بازار کې زه ورته په بیم شم کنه او دا را باندې سوره شو ګرځو مې دا غیا پاتې باقي حق نشته الحمدلله ما نه دي ورکړي شریعت ورکړي الحمدلله شریعت وی پخپل کور کې کینا او دا کور سردار ہے کدا خاوند دی له چوی او جم دی کېږي او کمل کېږي طالب راوړي جامی جوڑا ارس بروڑی ولی خدمت والا کئی خزا بچی والا ساتی والا خبر ندا ما شمانو پوزی والا پاکی ما شمانو سر غریب جن تباشو کم ما شم چه بچه استاد شپیر آویخ شو نو رشتی ہوا ہے پلار لگو سور دی که نور دی ما شم جلے ہو منگ دی دا خوب آویستو غریب دا خوب ننوات نوات لسو چیتا ویدر دا خوب آویستو خوچی پتا خوب گردور شو پاگیم گردور شو کن او کنزل نخری با خده تکه پاسد تمو ور سرا چه ماشوم نقلاری گی و پوٹه ور سرا پا دونگ دونگی وانده والو ماشوم ور سرا قلار که غل چیو که تت کرکا که او اغا غریبا اغا ماشوم بوزی و اغا متیاده ولی پلا سنو پا که او رونی انزل آسان کرده دکه نه ده خپل دوی رونی تو وینده ده یو خپل دوی رونی یو سالی ده وینده ده با نر ده سالی تو وینده غریب لگیا دا غونړی ولا دا غد متیاز واغ ویندې دا غول واغ ویندې هغه پمپری ورتا چی او دا غینې چټول کوناټی دا غول ډک شی ولا ویندې پوزا ولا پاکی سپای ولا کای او ګرځي غریب خوشبو 15 منټه پس متیاز کای او سپا کای 10 منټه پس متیاز کای او سپا کای آسان کار دی دا د خدی دی اوټی غریب برباد شو پما شو پدې کې مونږ په خوذ ظلمونه کوو په خوذ ظلم نه کوي جاتی به نه کوي خوذ تا دا کور سو کیدار ده ستا دا میلم عزت پا خدا جوڑ دے دا میلم عزت خمد دار سچر گوٹے روڑے غیر صفا کی اگے اوین دی اگے دل پوخ کی تا یو کٹوے پا خکا چی پتر تو لگی سان کر زکر نتا یو پینزہ دلے دانے صفا کا پاکی کا پچج باندے یا مٹے می خود گئی دانے غنم جوار دل آغا سپای کی زکر یو جوڑا جامی تو وینزا تینزلی شی جامی جامع دلا غریب ایندی او چای استری کول یو کمیس استری کول مونتا گراندی اگا غون دا سار نما خام پوری لور دی لگیا دا خدا لگیا دا جامع استری کئی او دا خاون دی زد پاگی ستارا سی زد دا خاون پاگی جوڑ دی میل مرد خمد دار سور کرد چرگو لیگی خمد دار خوراک ولو لیگی خمد دار
کله کې پکې مال غزیا تکړه وای کنه کله کې شی خراب پوخ کو وای کنه دا ټول خزه کوي نو چې دومره خدمت خزه کوي ته به د خزه قدر کې احترام بکې جون به اله تیریږي چې دواړه په محبت یو بل سره جون تیر کړي ظلم به په خزه بالکل نه کوي زیاتې به نه کوي لیکن هلته څه وایي میرا جسم اور میری مرضی سر دا اوس بیا اٹھ تاریخ باندې ردوی هغه مارک تی خا میرا جسم اور میری مرضی زما وجود او زما مرضی دا ستا وجود دی بے شک زما په دې نسبت وجود دی چې فائدت ته ځاخلم زما د سترګو نه زه فائدہ لم پوزې نه ځاخلم غاښونو نه ځاخلم لاسونو نه زه اخلم بے شک بالکل په دې نسبت زما او حقیقی خالق او مالک زما را دی وجود څوک دی بیا الله کته دې خپل وجود اختیار مند او دا وجود ستاوی نو خزا والے پیدا کې دې ځان باندې سړی پیدا کړو کنه او چې دا وجود ستا دی او میرا جسم نو دا پالج دی ولی وای دا سترګې دې ولړندېږي دا پلار چې دې دا وجود او دا مړ کې دا ولی دا مور چې دې دا وجود او دا مړ کې دا ولی دا خپې کونډې دې ولی خوږېږي دا غوګونه دې ولی کړنېږي نه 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 وجود دا الله دې مالې را کړې دا چا دې الله او مرضی زما نو که ته مسلمان نه نو بیا وایا او که مسلمان نه نو اختیار به زما یو مرضی به د چا وي الله بای قسم په خدای کتبی او چتی کړی دی او په کتبو سلی کی میں آوارا میں بد چلن فخر کی جدا وارا گر دینا فخر کی جدا بد چلن ہے فخر کی پدی خبر چیز بد چلن ہے او سڑیا الله پیدبی دی مافی دا خبر خلیل رالا نه د پکار خوځې ویم درته وی که په ما باندې ترکاری ګرمه نو بلستن ځان لبیا په خپل ګرمه و اوس خبره ده او ی زما وجود دی که زه د خپل خاون نه بچی روړم او که د بل چا نه روړم ستا په ما لکه دا د زنا خبرې نه دی او ی پرده په شریعت کې مولا رستی ده مولا پرده مرده په کې نشتا پرده مولا نه ده رستی پرده رب العالمین رستی ده رسول الله مبارک تا اعلان کی یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن اے مبارک پیغمبرا دی خپلو بیبیانو تا موایا لونو تا دی موایا دا مسلمانانو خزو تا موایا چی پزان دا پاس پلونو برقر دا ما ویلی دی که دا اللہ ویلی دی نو که خدای منی خو خدای ویلی دی او که خدای نمانی نو بیارا خبر زه خو صرف د الله خبره درته در اسوم ما خو نه دي ویلي او بعضې څه وایي نه وایي مونږ ته خپلې لوڼه خویندې معلومې دي دا پاکې دي زمونږ په اعتماد دی هسې تاسو نه تپوس کوم په صحابه او په صحابیاتو بیبیانو اعتماد زیات و که په دوی وایا په هغوی د رسول الله مبارک په بیبیانو امهات المؤمنین د مسلمانانو میندې په هغوی اعتماد زیات و که په دوی دي په هغوی اپاکی وی اپاکی وی بی بیانے اغی متعلق قرآن اعلان کی اتویباتو لتویبین قرآن وی چی امہات المومنین پاکی دی خودے گوی ور کی چی پاکی دی او بیام وی پر پیغمبر ابور قور بسر پا خودے پی اعتماد دی چی دا پاکی دی دا اللہ قرآن کے وی چی دا پاکی دی پاکی پاکی او بیام رسول اللہ مبارک دا فرمائی پڑھونی ور بسر پا تا پلور خور اعتماد دی یبا خود پا شیطان خود اعتماد نشتا کنا وی که حسن بصری غنده شخصیتی او رابع بصری گی غنده خزائی چه دا تقوی و دا پریزگاره نمونی دی او میانس که قرآن دا خود کتاب پروتی و دا پیغمبر حدیث در این باسر شیطان دی خزا اغا خزا دا چه حیا که دا حضرت فاطمہ دا رضی اللہ تعالی عنہ چې رسول الله مبارک وته فرمایي فاطمه غدا میاش را خطر ده نو بیا نکتل نو بیا وته فاطمه میاش خطر ده نو بیا وته نو نکتل نو بیا وته فاطمه بچی میاش خطر ده وی بابا ز خود دوی می درې مش په میاش ته نه ګورم بچی ولی وی دی وخت وته سړی ګوري په دې میاش زمو د سړو نظر یو دی حالانکه که یو دیوال ته خزه او سړی ګوري ګناه پکې نشته اسمان ته مونږ هم ګورو خزه مو ته ګورو او چې رسول الله مبارک فرمایي ګوره ګناه ده کم نه لیکن دا د هغې حیا وه او چې کله مړه شوه نو وصیت یې وکړه د مرګ نه مخکې وی چې کله زما جنازه وړې نو په ما په کفن د پاسه په وجود به لرګي کېدی او سادر به واچوې دا د ښځو په جنازه چې کومه ډولۍ ده
وی چې زما کفن باندې د چا نظر ونه لګي. رسول الله مبارک فرمای المرأة اذا صلت خمسها چې پنځه منځونه کوي و صامت شهرها د رمضان روزی نیسي و احسنت فرجها او صامت شهرها او پنځه منځونه کوي او د رمضان روزی نیسي و احسنت فرجها او د خپل اندامونه حفاظت کوي و اطاعت بعلها او د خاوند تابعداري کوي فلتدخل من اي ابواب الجنه شاءت چې د جنت په کومه دروازه داخلي گنو داخله دي. الحمدللہ زمون دا پختنو دا خود دا خصوصیت زمون دا پختنو خدی خمونزونم که شکر الحمدللہ روجو که دا سرون خطک لدی نفلونم که الحمدللہ تلاوت دا قرآن شریفم که الحمدللہ او دا خاون خطاب داری دی که خاون و توی دا سی بنده دی بلکل بنده دی پورا دا خاون تاب داری کئی او دا خپل وجودم شکر الحمدللہ حفاظت کئی که دا سکول که استاز دا پا پلونی که غریب روانه دا کدا په اسپیټال کې نوکر ده په پلونی کې روانه ده مونږ خدا نه وایو مونږ خدا نه وایو چې خزه نوکری نه کوي بالکل په پرده کې کولی شي زما ماشومان لولونو ته چې سړی سبق کوي نو خدا او که خزه وته سبق وایي نو خدا به خزه وته وایي زما لور خور لته سړی علاج کوي خزه او که خزه ډاکټر ولا علاج وکړي چې خزه ډاکټر ولا علاج وکړي چې لور خور لده انجکشن او ډرپ سړی خېږي نو خدا او که خزه ولا خېږي من خوایو چې خزر په پرده کې تعلیم د دنیا حاصل کې او دین نه حاصل کې خزر په پرده کې سکول تم لاړ شي خزر په پرده کې ډاکټر هم جوړ شي بغیر د دین خو نظام نه چلیږي خدا نه ده چې ډاکټر خزر یو دما د خزر علاج وکړي دما د لور علاج وکړي من خو د پرده قائل الحمدلله نو په پرده کې روان دي خپل وجودونه الحمدلله پټتي ښکار نه دی او د خاون تابعدار جنت لبځي او کبه نه دی. رسول الله مبارک فرمایي جنت دیوی میرا جسم و میری مرضی زما وجود و زما مرضی نا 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 وجود دا اللہ دے مرضی بدا چای دا اللہ چی مسلمانی او که کافری یا چی رسخ و خیتا وا لپی شوگانو سر اسپو سر رو بے کوا زر سلو سر بربندہ کردا چی سر دیخوا خی کوا یورپ والا نظام چلے و قبل نظام چلے نستلی ام سوات تا سو کالا مخ کرے خبر ال تکی یو مولانا صاحب را ته خبره کوله د سواد د حالات چې ټیک شونو د این جی اوز دا خزر وته ویل نو د این جی اوز یو جنیوا دا سه هغه خو بربند لګر دي کنه بربند دا معنی چې دا لستونی نی کټ کپس پتونه چولی لاندې خپې اخکاری او دا ساخی اخکاری نو هغه یو بوډه خزه په کور کې ناستا و هغه سبزی مبزی پرې کوله د جنیوا وردن نشو نو جنیوا ته ترور دا سکه وی دا سبزی پرې کوم یې سره پام وی سره پاره خدا به مخرم په خبر کوم خوان به مخری نو زمیدار کور او کور کې غوا په اخور ولاړه و دا انجیوز ولا جنې وته وی ای های ترورې تو دې غوا کې سپاره دي غوام په موګي ولاړه د پدا کور کې بزړه شي اومړه بشي او تم پدا کور کې زړه بشي اومړه بشي غوا لدم خوان غیا وروړو په ته دی او تعلم سبزی وروړو په ده در نه اخلي تو غوا کې سپاره دي نه یک وخت بار روزه بازارونه وینا بار روزه بشارونه وینا بار روز په چکر یو لگا وڑا آزاد کا په کور کې ډوبه ناشته لگا د غوا پشا کور کې بمړه شي ختم بشي دا خبره کولې دې کې د کور والا خرار ادن نشو چې خرار ادن نشو هغه بوډه غ جنې ته وي تو دې خره کې زپرات دا خرم ټولوس په ډیرارو نو ګرځي او تم په ټولوس په ګنده مجلسونو ګرځي د خره غاړه کې پړی نشتا چې کم دې شپاو کلو تام چې کم دې شپاو کلا دیم بازارونو لیدل تام ولیدل نو زمون خزي خري نه دی خار الحمدللہ دا پاک دامن دی انشاءاللہ دا صالح دی انشاءاللہ دی بدا دغی بربند خود پا جال کے نرازی کے خیر انشاءاللہ اگی خوی پردہ وی ظلم دے قرآن وی قرآن تا ظلم دے اگی وی نکام ظلم دے نکاح ظلم قرآن وی فن کی ہو او بغیر دے نکاح اگی تا سو وی زنا و تا وی زنا وی نکاح ظلم دے نو چھ قرآن تا سو ظلم وی قرآن تا ظلم دے دا خدای نیک بخت دے او ایمون با صرف دا بچو رولو مشینو نا یوسف ما شا اللہ نو زمون دا خو الحمدللہ پا خوشحالے بچی رولو تا دی خوچے بچی نکی گی نتاویزم کئی او دعام کئی او ملاتا موی دعاو کچے مالا خود بچی را کی ولی زکا دا بچی بے مسلمانی دغه بچی بے قرآن خانی دغه بچی بے ذکر کئی دا دا مور پلار دا پارا ملغلر دا سچے دی ملغلر زمون دا خو شکر الحمدللہ پا بچو رولو خوشحالے گی او دوی چی وی دا چې څوک دا خبرې کوي هغه خد یادوم چې موږ د مشینان یو نو مراوړی کنه خاون تری وا چې یو یو د لاغه راوړي کنه یو یو راوړه
راوړه کنه په خاون باندې د اوس عقل دې دا سوچ دی مونږ دی له نوې پیدا چې مونږ په کور کې کار وکړو ښه نو مه کوه کور کار کوم ځای کار کې جس کې نوکره شوې نو د درېو سوو د سورلو خدمت کې د پردو اخیر دی په لاره جارو یې په سړک دا خیر دی او کور کې خدمت نه کوې خدمت خو تا باندې څوک په زور نه کوي خپل بچی دی ولا کې خپل خاون دی ولا کې روړي در په محبت یې کې په مینه کې په وهلو ټکولو کې نه کوې زما ړوند دا یو لویه شوشه زمونږ په دې ملک کې روانه ده او دا به ګنده یو څو ښځې دي د بار نه ورته این جي اوز والا پیسې ورکوي دولت ورکوي او هغوی بربنډۍ او زناکارې ښځې دي او بدعمله ښځې دي او هغوی دا یو شی خورو خوړول غواړي چې د ښځو د سړو تفریقه ختمه شي او د ښځو نه جامه لرې شي او بربنډې شي او سړو سره یو ځای منډې ترړې وي او یو ځای ورسره خپل یارانې دوستانې کوي او زناکارۍ ورسره کوي خدای دې خپشی پروا نشته کائنات دې خپشی پروا نشته شریعت تابعداری دې اونکو پروا نشته او چې زمونږ د خوشاله ژوند دا خوشاله ژوند نه دی ګوره قسم په خدای نه پويږي دا خوشاله ژوند نه دی خوشاله ژوند دی چې زمونږ د پښتنو خدای تیر کړي ان شاء الله العزیز حیا او پرده چې خدای کم شي انسان لا وخت کړی دی هغه کې خیر دی هغه کې برکت دی ان شاء الله العزیز نو بهر کې دې کې څو بعضی خبرې د زنانو د پردې او د حقوق پاتې دي که موقع پیښه شو نو آینده جمعه کې در تبا بیان کم او مونږ الحمدلله دغه ښځو ته دا پیغام ورکول غواړو چې که تاسو مسلمانان یې نو د قرآن د احکاماتو لاندې ژوند تیر کړئ د رسول الله مبارک د احکاماتو لاندې ژوند تیر کړئ او که تاسو ځان ته مسلمانان وایې او د قرآن ته سپک ګورئ د قرآن تعلیماتو ته سپک ګورئ د پیغمبر حدیثو ته سپک ګورئ نو دا نفاق دی صرف د خولې اسلام دی دننه دا کفر دی د امریکې ته او برطانیې ته چې زم خوښې هلته کوې مونږ له دا ښکلې ښایسته ماحول مه ګنده کوې دا ښایسته ماحول مونږ له مه خرابوې انشاءالله دې خرابولو ته تاسو مونږ نه پرېږدو مونږ د الله او د رسول د احکاماتو سړیم پابندي او ښځې پابندي ښځو له حق ورکړی دی سړو له خپل حق د هر چا خپل انداز دی د هر چا خپل معیار دی د هغې مطابق به ژوند تیری الله یې زمونږ د زنانو د حیا او د پردې صادر نصیب کړي او الله یې زمونږ د لوڼه خویندې د غلط کردار نه او د بدعملونه په امن کې وساتي او کومې خویندې لوڼه چې زمونږ د پردې او د حیا لاندې کوم ژوند تیری الله دې د دنیا او د آخرت ژوند د خوشحالو کړي زمارونو ګورې د آخر کې بیا درته ویم چې زنانو سره به ښکلې ژوند تیروې د شریعت مطابق به ژوند تیروې او د حیا ژوند به تیرو که خیری انشاءالله العزیز ښه مولانا غنی الرحمن صاحب دا زمونږ د شاګرد دی په مرزو کې دا غلور وفات شوی و د دورې حدیث طالبه وه الله اکبر نو رب العالمین دی د هغې ماشومې مغفرت نصیب کړي او لویه صدمه د مولانا غنی الرحمن صاحب ته او د هغه ټولو بچو ته دی الله صبر ورکړي فضل رب استاد بیمار دی زمونږ د ملک زو استاد ویری فضل رب استاد یاسر دی پلار الله دې وله روغ صحت ورکړي الله دې په خپل فضل وکړي الله دې وله شفا ورکړي او دا وایي چې زما خور بیماره ده الله دې شفا ورکړي او شلګون کې د ادریس مور وفات شوې ده الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې بیمارانو له شفا ورکړي د مرګری وی عمرې ته زړه کېږي الله یې ټول عمرې له بوت لیکې دعا وکې الله زموږ په حال او دا بلا یېره وه دا د عمر حیات ښه خبره وکړه رتمانزو مدرسه کې سبا نه بل ورځ د اتوار په ورځ باندې زمونږ د دورې حدیث د طالب علمانو دستار بندی ده ټولو ته دعوت دی هغې کې شرکت وکړي ښه د بخاری شریف اخیری حدیث به کې خیر انشاءالله او اختتامی دعا به مې انشاءالله او دا طالبان دي دا خود پیغمبر مبارک وارثان دي دا غي په خوشحالو کې تاسو مزان شریک کې وسره خوشاله کې او دعا مو کې چې الله په دا غرض باندې باران نه کوي الله باران ودري الله ته موسم ستا لاس کې دي اوریاز او باران ستا په لاس کې دي نو خدای ته باران بند کې او الله زموږ دغه طالبان دا بے کسب بے سوکا عجزان چې دا یو اتا تکاله تیر کړی دي رب العالمین دا ډک علم سره زړونه ډک کې واپس کې دا تقوا نه زړونه ډک کې واپس کې او ته ټول اعمال قبول کې او خدای دا درس او تدریس او د علوم د خورولو توفیق ورکې او چې په جمعتونو کې وسره چا مدد کړی وي په جمعتونو کې چا ډوډۍ ورکړي په جمعتونو کې الله غوی لا رزق فراخه کې دا غوی د دوالو جهانو برکات نصیب وګرځول کې
او الله زمونږ دا څومره دوستان ورونه دي ته دا خیر او دا عافیت جوړ نصیب کې لره لره زینه زمونږ دی مانځله بیان لره راضی مونږ فرض کېږي خدای درس اورېدو لره راضی خدای دې له پجون کې او په یو قدم اجرون او برکتونه ورکې بیماران له شفا ورکې روح صحتونه ولا ورکې او خدای چې چاته څه پریشانی په خوشحالو یې بدل کې الله به اولاد له اولاد ورکې اچا نارینه اولاد دي نارینه اولاد ورکې خدای زموږ د کشر کل دیندار او صالحان لوی کې الله د زنانو په سرونو د حیا او د پردې صادر واچې د بربنتو او د رسوایې نه پامن کې وساتې الله زموږ دا بیان چې څوک ګوري او څوک یې اوري باد ډېر مسافر اوري زنانې اوري خدای جن کے رزق کے مال کی برکتوں نواچے اور ډیر خیرون و خوشحالے نصیب کے چا تس پریشانی دے اللہ تا تو معلوم دی اغور پا خوشحالو باندے بدلے کے اور اللہ دے خیر وقت کی دم پخلیدہ کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.